السلام علیکم ډیر سټوډنټس. زموږ د نن لیکچر دی هیومن ریسپیریټري سیستم چې په اردو کې عملیه تنفس ورته وایي د ساه د اخیستو او د ساه د ایستلو چې کوم نظام دی. زه تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم خپل یوټیوب لرنینګ لوب چینل ته او زه یم ستاسو ټیچر محمد فاروق اچکزی. راسئ لیکچر سٹارټ کوو. اول به سټرکچر ووایو د ریسپیریټري سیستم غو سات سات فنکشنز هم ورسره وایو. دا ریسپیریټري سیستم شروع کیږي د پزې څخه نوز چې ورته وایو. نوسټریز و دا دوو سپوږمو ته وایي. دا چې پر مخ باندې ولاړ سي بیا په غټه کیویټي کې بدل سي دا ته نزل کیویټي وایي. ټیک دا نزل کیویټي چې دا بیا د بیشتانو څخه هم ډکه ده. په دې کې بیشتان تابه لیدلی او په دې کې میوکس سیلز کله چې موږ ساه اخلو په دې کې که چیرې کچره وله که په دې کې ډسټ و که په دې کې پیتوجنز ول چې موږ نه جوړه کول بکټریا وایرسیز ول هغه به د بیشتان راوګرځي په هغه به په دغه میوکس و د میوکس سیلز به میوکس ریلیز کې هغه چې دی لکه للی چې موږ ته ورته وایي په هغه کې به دا کچره پساو سي بیا سیلیا سته سیلیا بیا پر شا پسې بوځي ستونې لره په ستونې سره بیا موږ د اوداسه په وخت باندې صفا کړو راوباسو. اچھا نو دا چې بیا پر مخ ولاړ سي غاړه شروع کیږي چې په دې کې اول سټرکچر نوم دی فیرینګس هغه د خوراک لپاره او د ساه د اخیستلو لپاره کامن لاره ده. بیا د ساه نالۍ شروع کیږي چې دې ته وایي ټریکیا یا وینډ پایپ ورته وایي. دا ټریکیا دی نه چې په لکه بنده سي یا سره را بنده سي د دې د بچاوېدو لپاره دا رقم رینګ لایک سټرکچر جوړ کړی دی د سی شیپ غو کارټیلیج څخه جوړ دی. بیا به دا په دوه نالیانو کې تقسیم سي چې هغه ته وایي برونکس و یو ته وایي برونکس و دواړو ته وایي برونکای. دا بیا په نور ډیر نالیانو کې تقسیم سي چې هغه ته برونکیولز وایي. برونکیولز به ولاړ سي الویلر ډکټ به جوړ کړي الویلر ډکټ به و دا رقم خانو ته جنم ورکړي چې هغه ته وایي الویلس و یو ته وایي الویلس و ډیرو ته وایي الویلای. الویلای یا الویلس چې دی هغه سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ دی د ریسپیریټري سیستم په. دا رائټ لنګ چې دی دا لږ غټ دی دا لیفټ لنګ چې دی دا لږ کوچنی دی ولې دغه لنګ چې دی دوه لوبه لري دغه وځای ورکړی دی وزړه ته نو دلته زړه هم سته. د دې حفاظت به څوک کوي 12 پښتیانې و دې خواته سته 12 پښتیانې و دې خواته سته هغه د دې حفاظت کوي. دا کله چې ټریکیا شروع سي دا ټریکیا دونه سمپل نه ده د دې په سټارټ کې دا رقم سټرکچر دی دا خو ایسوفیګس دی دا سره لیک چې دی دا پین کلر چې دی دغه د ټریکیا خوله ده او دې ایریا ته وایي ګلوټیس. دا ګلوټیس کې دی نه چې د خوراک د ننه سي د دې د بچاو لپاره اپیګلوټیس لیډ لایک سټرکچر نیچر موږ ته راکړی دی چې کله موږ خوراک تیرو نو هغه بند سي نو بیا به دا خوراک په دې کې نه دننه کېږي. کله کله چې د اوبو ساس کوي یا د خوراک ټوکړه و د ټریکیا ته وشوس بیا به زموږ د را ساعته ټوخه کېږي تر څو چې دی واپس نه یې راوتل. دا ایریا چې د ګلوټیس ته دا چې لږ نور پسې راځوم کې دا ته لیرینګس هم وایي. په دې کې دوه واکل کارډ دي چې هغه د وایبریشن دپاره دي چې کله ساوند باکس هم دې ته ویل کېږي چې کله موږ د لاندې خوا څخه هوا راوباسو د ټریکیا څخه نو دا دوه کارډ به وایبریشن وکړي د دې وایبریشن په بدله کې به اواز راوځي دا اواز بیا موږ په خبرو کې بدل کړو. ټیک اوس راسه دا یو دانه الویلس لږ غټ کو چې دلته بیا څه دی یو دانه الویلس دا رقم دی ته په اټموسفیریک پریشر خو به خبرې 8m چې موږ ورته وایو. په دې کې مختلفه ګیسز دي مثال کې طور پر 78% نایټروجن دی 21% اکسیجن دی 0.039% چې دی کاربن ډای اکساید دی. نو دا ګیسز چې راسي الویلس لره موږ ساه واخلو نو د دې څنګ ته بلډ تللی دی په بلډ کې اکسیجن کم وي ولې دا خو ډي اکسیجنیټډ بلډ په الویلس کې زیاده وي نو د الویلای څخه به د سمپل ډیفیوژن په تر باندې د ډیر خوا ګیسز چې چیر ډیر دغه څه به دی لاړ شي د لږ خواته. The moment of molecules from higher concentration to lower concentration دې ته څه وایي ډیفیوژن وایي. د ډیفیوژن په تر به اکسیجن د ننه راسي دلته بیا کاربن ډای اکساید ډیر دی په وینه کې او په دغه کې کم دی په الویلای کې نو د دې ځای څخه کاربن ډای اکساید دلته ورسي نو موږ چې ساه اخلو اکسیجن اخلو چې بیا یې باسو کاربن ډای اکساید باسو. دا اکسیجن موږ اخلو ولې کله چې موږ خوراک وکړو نو بیا موږ هضم کوو په دې خو خبرې وو نو د دې د هضم کېدو بعد بیا موږ دا کوچني کوچني ټوکړې و سیلز ته واستو په سیلز کې بیا پر دې باندې مزید بریکډاون کېږي چې هغه ته وایي اکسیډیشن. د اکسیډیشن په بدله کې انرژي جوړیږي ATP. د دې اکسیډیشن دپاره د اکسیجن ډیر ضرورت دی په مایټوکونډریا کې نو ځکه موږ اکسیجن اخلو او د دې په بدله کې یو کچره ګیس جوړ سي چې هغه ته موږ بای پروډکټ کاربن ډای اکساید وایي. د دې استنګ ضروري ده کنه دا زموږ لپاره خطرناک دی ځکه به دا موږ بیرته باسو. نو دا د 7th لیول دی ډیر ډیټیل مې نه دی درکړی. امید کوم چې تاسو په سمجھ کې راغلی. در بل لیکچر پرې ماته اجازه راکړئ. الله حافظ.